یو دروازه را داغی حفظه نونده دلون بلی اسمان دروازه تو رسید وی جبرائیل دروازه و تکوله فانطلق بی جبرائیل حتی اتا سما دنیا دنیا اسمان تراره فاستفتحا ولو تکوله ورلرے کا دربان محمد آخر زمان دے زی غنی اکبر لرا مرگرے ور سرب الجبرائیل من فزان دے زی غنی اکبر لرا آواز و توشو فستفتحا قیل من حالا سو کے لکا قال جبرائیل ویدا جبرائیل لے قیل و من معکا در سرسوگ دی قال محمد صلی اللہ علیہ وسلم وقد ارسل اليه سؤال جواب وقس شروع قال نعم او شروع قيل مرحبا به مرحبا به ورتكيل جبرائيل وتعواز كي اغا لحنا دربان دروازه تي ولا دنا غوتوي ويدا سي دربان بناموس اكرو اواز وير كي سوق دي كم اسمان تزي ناموس وحیل دربان لرے کور پاک محمد دلا مکان تزی ور درکا ففتح لنا بیا منت دروازے کلو شلی مرحبا و تویلی شو بلا تعداد فرشتے ولاری دی پا انتظار دی دا اللہ محبوب برا دی پیغمبر علیہ السلام اولی دو مرحبا و تویلی الله اکبر د فرشتو لپاره ډېره د خوشحالۍ موقع ده د دواړو جهانو سردار سره ملاقات کوي. دروازه کلوش آسمان ته داخله وشوله یو ډېر بزرګ انسان مخامخ جبرائیل ورته دا ستاسو بابا حضرت آدم علیه السلام دې سلام ورته وکړه. پیغمبر علیه السلام ورته سلام وکړه. آدم علیہ السلام دا سلام جواب کو بیاوی مرحبا بالابن الصالح والنبی الصالح مرحبا دی بخل زویتا صالح بچتا نبی صالح تا مرحبا دی اور دعا دا خیر اکرنا. یو پیغمبر علیہ السلام اکتل سسورتن خی طرف تلی سگس طرف تلی آدم علیہ السلام کی طرف تو بوری خوشحال شی او خاندی دے گس طرف تو بوری او جاری خفشی جبرائیل و توی دی خی طرف تدا نیکان اولاد نیکان بچی دی دا غوی تصویرو ندی دا اصحاب الیمین دی جنتیان دی دی تا چیو گوری رو خوشحال شی دے گس طرف تا چیو گوری دا بد آمن بچی اصحاب الشمال دو زخیان دی چی دی تو بوری نو خفشی. ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی آدم علیہ السلام کی طرف تا دروازہ دا سے کلے پاکیزہ خوشبوتے راضی گس طرف تا دروازہ رہے خراب ہوئی راضی یا کی طرف تو گوری او خان دی خوشالشی گس طرف تو جاری بیا دویم اسمان تا پا دویم اسمان بانے بیا دغا آواز و شو دروازه کلو شلا مرحبا ویلی شو یحیی علیہ السلام و عیسی علیہ السلام سر ملاقات سلام و توکا غیم سلام جوابو که مرحبا بالاخ صالح و بالنبی صالح درم اسمان تے تشریف یور التن دروازه تکیل کلو شو یوسف علیہ السلام سر ملاقات شو یوسف علیہ السلام کا اللہ دیر حسن و جمال ور کرے سلورم اسمان کے ادریس علیہ السلام سر ملاقات شو پنزم اسمان کے حارون علیہ السلام سر اشپگم اسمان کی موسیٰ علیہ السلام او پا اوم اسمان بانے دا ابراہیم علیہ السلام سر ملاقات شو پا اوم اسمان کی دا فرشتو کا عبدہ بیت المعمور ابراہیم علیہ السلام دا غیر سر شاہ لگا ولی دا کعبہ دا سی دا
که دا گلکاران چه دیوال وی نو دوی سال لگئی، نو که دا اغزه نو سال را کس شی نو دا دنیا پا بیت اللہ دا پاس براش. تولو سرا خبر اتری پوشلی پیغمبر علیہ السلام سر خبر اتری دا پوشلی کم عالی مقام تو رسید زمان رستی و نوجوان لاغده اگر یواد دے مقام عالیت زی تشریف بوری نو داغا ٹول امت زمان امت نبروان جنت تزی نو پجراش پیغمبر علیہ السلام تپوسو کہ جبرائیل دا سوک دی سچن دی ولی جاری ویدا موسیٰ علیہ السلام دی جاری پا دیبان دی جستا امت زیاد دی دا امت زیاد نشد نہ دیر اقبل امت پہ کموالی بانی جاری دادا تو آدا وچی اللہ زما امت دا ٹولو نہ زیاد جنت تا بوزا خدا کا خیال غلط ثابت شو گورا نوح علیہ السلام نہ نیم سوا کالا وعظ و نصیت کرے رے موسیٰ علیہ السلام کلونا وعظ نصیت کرے رے غرض دا چھ 124,000 پیغمبران مجموعی کوشش اور دا پیغمبر علیہ السلام دا سو روز کوشش دا کوشش دینا زیادہ لکن مرتبہ ستا کوشش دا دا اغین زیاد فیدہ مند دے وکان فضل اللہ علیکا عظیمہ پتہ دا اللہ دے روی فضل لے پیغمبر علیہ السلام وہ مسمان باندے دیر خلے خلے رناو لینا یو بزرگ دسرو زرو پکور سیبان ناس یو دیوان طرف تا دا کور سی شاہ لگے دلی را اخوا کی وسر یو قوم دی سپن لباس اجولی دی اخکل رنگی دی دا سی غنم رنگی غنم رنگی خکل خکلی دی بلا رکھتا یو قوم دی چی دا ویرا مخون تور او سپین تور او سپین دوارا دا بلا وقت گوری دا سی خرخل مخونه دی خر پر خیرن پیغمبر علیہ السلام ورطا گوری ناغ خیرن مقوال ورپاسی دل او دری دل پا دریو نهرونو که غوٹی والی پاک هر دل دا غوٹی نپس اغا تور والی با کمی دل پا دریم نهر که چه غطو والا تک سپین روخان چمندار مخونت روو دی پیغمبر علیہ السلام تا پوز گئی جبرائیل دا کم زیده دا بزرگ پا کورسے باندی دا سوک دی دا سپین مخوالا دا تور مخوالا دا خر مخوالا دا سوک دی جبرائیل و تارس گئی وی دا مکان بیت المعمور دی اسمانی کعبہ دا دا بزرگ ابراہیم خلیل اللہ دے اور دا سپن رنگ والا خلق دا دا امت دیندار کامل ایمان والا خلق دے دا سپن و تور مخ والا دا خو بد عمل والا دی دا نیکو پا وجہ بانے مخون سپن دا بدو پا وجہ مخون تور نیم تور نمس اور پا دے نہرونو کچھ غسل کئی نو دا دے رنبی نہر نم دے رحمت الہی دا دے دویم نم مغفرت الہی اور دا دے دریم نم چلے نو توہور دے گناندار خلق پا دے نہرونو کی غسل کئی اور دا گناہونو نا پاکی دا گورا پھول ستا برکت دے محبوبا ستا برکت دے اور دا بیت المعمور دا دا اسمان دا فرشتو کابلہ او یا ذرا فرشتے او یا ذرا فرشتے دا نور پا دریاب کے غسل کئی دا نور احرامونا اتری او دا دے کعبے تواف کئی خدا کم وقت چے پیدا شوے ما تر دے وقت پورے چے پورا ما نو دا کمی فرشتے چے یو دل تواف کی دا دوی بیا تر قیامت نمبر نرازی پیغمبر علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام خواہ تورغ سلامی ہوگو اگوی جواب کو مبارک بادی ہوئی
بیت المعمور ته پیغمبر علیه السلام ور داخل شو. وی دغه ځای کې یو فرشته راغلله، او دا فرشته په یو اوچت ځای باندې ودرېدله، آزان شروع شو، مؤذن آزان شروع کړ. وی دغه ځای ته د مقرب نه زیات مقرب فرشته رسیدی نشي، خو د الله د محبوب په طفیل دا اوی مؤذن دغه مقام عالی ته ورسېدی. ګوره په آسمانونو کې د الله د محبوب د پاره مؤذن د نور نه جوړه فرشته ده. فرشته نورانی مخلوق دی، نو په آسمانونو کې دا پیغمبر علیه السلام مؤذن فرشته، او په دنیا کې تور حبشي بلال مؤذن. روحانی او نورانی قوت او فیض ته ګوره، چې د دنیا تک تور بلال آسمانونو ته ختلې د شب معراج کې د نورانی مخلوق سره یو ځای دی. بلال شب معراج کې آسمانونو کې د پیغمبر علیه السلام نه مخکې مخکې روان دی، د پڼو چغار راځي، وی جبرائیل مخکې د پڼو چغار د چارې، وی بلال مخکې روان دی، خادم مخکې مخکې روان دی، د اذان د برکت آسمانونو ته رسېدلې دی، او آسماني مؤذن سره یو ځای دی فرشتې سره. نو فرشتہ آذان کی، اللہ اکبر اللہ اکبر، نو اللہ وی صدق عبدی انا اللہ اکبر، زما بند رشتیا ویلی دی وزا اللہ یما دا ٹوڑو نلوی یما. نو بیا فرشتہ ور پسی وی، اشہد ان لا الہ الا اللہ، نو رب العالمین وتوی زما بند رشتیا وی، او زم شهادت کوم چې ګورې زه یو یم، بل څوک نشته دی، بل معبود نشته دی. نو فرشته وی، اشهد ان محمد رسول الله، الله فرمایي زما بنده رښتیا وی، او زم شهادت کوم چې محمد د الله رسول دی صلی الله علیه وسلم. ډېر ښکلی مبارک وخت و، فرشتو اذان وکړو، الله یې تصدیق وکړو. پیغمبر علیہ السلام تشریف فرما دے، مؤذن مخامخ دے، شاہد و مشہود یو زیری. بیاوی حی علی الصلاح حی علی الفلاح، مانزل الانشے دا کامیابی زیت الانشے. اللہ جواب کئی، زما بندہ مؤذن رشتیا وی، امون ما فرس کرے رے چچاو کنا گناہنو نبا پاک شی فلاح با بیا مومی. محبوب بس آزانو شو، مانزل مخش بیت المعمور کے داخل شو، آسمانی فرشتے رستو درے دے، تمام ملائک دا پیغمبر علیہ السلام پا اقتدا کے منزل. اللہ لے زمن خاتمہ بیل ایمان کی، قبر کے بعد منکر نکیر فرشتے راشی، یہ مر رب و کرب دے سوگ دے، نو دا پیغمبر علیہ السلام امتی بوئی، ربی اللہ، اللہ فرمائی زما بند رشتے آوئی زلد ربی ما. ما دے دا پست بیا تا پوس کئی دا پیغمبر علیہ السلام پبارکے، نبی دے سوگ دے دا دا پبارکے دے دے رجل معہود پبارکے تسوے. دیوی نبی محمد رسول اللہ، زمان نبی محمد رسول اللہ دے، اللہ وی زمان بند رشتیا وی، او دا دا نبی خو محمد رسول اللہ دے. پیغمبر علیہ السلام سر اللہ پاک خطاب کی، وی محبوبہ یا محمد انکا سید المرسلین، تا گوری دا تمام پیغمبران سردارے، تا امام المتقین، دا ٹولو پیغمبران سردار. بعض پیغمبران اولی دل چا سر سلویخ امتی آن دی، چا سر لس امتی آن دی، چا سر دودی سوکی وادی روان، یو امتی نیشتی.
یو بادشاہ چې یو ځای ته لاړ شي، ټول فوجونه راشي، استقبال ته ولاړ یې، سلامي کوي. اوس د دواړو جهانو بادشاه محمد رسول الله تشریف وړی دی، تمام پیغمبران استقبال ته سلامۍ ته ولاړ دي، تمام فرشتې استقبال ته ځای په ځای باندې ولاړې دي. خوش قسمته دی دا امت خوش قسمته چې د تمام پیغمبرانو سردار ولا الله ورکړی دی. د پیغمبر علیه السلام امتیان به په جنت کې د ټولو نه زیات وي. که ټول جنتیان درې حصې شي، نو دوه حصې به پکې د پیغمبر علیه السلام امتیان، یو به پکې د باقي مانده ټولو پیغمبرانو په شکل کې. وی په جنت کې شپږ شلې صفونه وي، اتیا صفونه یوازې د پیغمبر علیه السلام د امت، او څلوېښت په شریکه د ټولو پیغمبرانو. پیغمبر علیه السلام د موسی علیه السلام دا قوم یې ولیدل، دوی لښکر وي، دا خو ډېر زیات دي، دا د چا دي؟ وی دا د موسی علیه السلام، دا خو ډېر زیات دي، لږ صبر وکړه. ورپسې لوی لښکر بل راغی چې دا ځمکه او اسمان دا لمنې داسې لرې لرې پورې ډکې ښکاره شوې. دا څوک دي؟ وی دا الله محبوبه، دا ستا امتیان دي چې د ټولو نه زیات دي. او دې کې عجیب خبره بله و، ستا د امت اویا زره کسان بغیر حساب جنت ته بزي. خدا اویا یوازې اویا زره نه دي، په دې اویا زره کې هر یو کس سره اویا زره نور دي. دا ستا امتیان دي. یو بادشاه که د اوو ملکونو بادشاه شي، نو حیرس پیدا وي چې یره که اتم ملک هم ورسره شي زما شي. نو د دنیا بادشاہان د دنیا په حکومتونو نه مړېږي، خو هر پیغمبر د امت په زیاتوالي نه مړېږي. وي خدای امتیان مې نور هم زیات کړي. سیدات المنتحا سره یو عجیبه ونه ده په اوم اسمان کې، سیدات المنتحا یو ډېره عجیبه ونه ده، د سرو زرو شاخونه دي، او داسې د بیرې په شکل کې ده. حجر یو زیری چې پاغې کې دا چاټۍ جوړېږي، نو دا وی هغه چاټۍ غټې غټې وي. وی د حجرو د خلکو د چاټو عمره یو یو دانه پاغې کې وه، او دا پاڼې داسې د اتي د غوږ په شان دي غټې غټې وي. بلا تعداد فرشتې پاغې پورې نښتې وي، لکه د فصل باندې چې دا ملخان زرګونه د زرګونو نه زیات، لکونه د لکونو نه زیات، بے شمیره فرشتې به په یو آواز باندې تسبیحات وي. دغه ځای کې پیغمبر علیه السلام داسې ویریدل، جبرائیل ورته وی مخکې شه، مخکې تشریف یوسه، یریږه ما د څه نه یریږي؟ په عرش الهي خو ستا نوم لیکلی دی چې لا اله الا الله محمد رسول الله. نو چې نوم مبارک دی لیکلی شوی، خو پخپله به دغه مقام ته تشریف وړې زیبا رسېدل دې خامخا دي. عرش الهي ته لام لکونه مقامات نورم پاتې دي، په دې به ورځې. وی دغه ځای کې جبرائیل علیه السلام داسې لږ رسته شو، پیغمبر علیه السلام یې ډاډه کوي، یریږه ما، او پخپله داسې وتوټې رسته شو. سدرۃ المنتہا داسې د نور لاسونه راښکته شو، د برنه حجابات کبریا دي، د الله د لویې پردې دي، د هغې نه لاسونه راښکته شو. نو جبرائیل علیه السلام رسته پاتې شو او مخکې دې ځي. پیغمبر علیه السلام ورته ستا غوندې ښکلې رفیق او ملګری چې پاتې کېږي، ته به مخکې یوازې ځم. نو جبرائیل ورته وی دا مقام عالیه دی، الله تا ته مبارک کی، زه د دغه ځای اهل نه یم، مخکې ما نه پرېږدي، زه به رسته پاتې یم، ته به یوازې ځي. دې مقام ته زه نشم رسېدی تر اوسه پورې چې راغلی ما، نو د دې نه ګورې یو ویښته برابر مخکې تلی نشم.
اگر یک سری موی برتر پرم فروغی تجلی بسوزد پرم اگر یک سری موی برتر پرم که دیو ویخت برابر مخی والوطن ما فروغی تجلی بسوزد پرم نو دا اللہ دا قدرت تجلیات چکم دین دا غید نور دلا سب اسو دیگم رید بک بشم مخی تلین شم نجیب رائیم رست فاتشو او پیغمبر علیہ السلام حجابات کبریا کی دا نور لاسون راحکتشو یو فرشتہ دا راحکتشو لگا نو پیغمبر علیہ السلام جبرائیل تو کتوی جبرائیل دا سود دی پیجنی نو جبرائیل عرض کئی وی ترمنا پوری دا دی فرشتے شکل میں اوسا پوری لی دلی نو دا نے پڑو نیزل اولی دلا جبرائیل پاتشو پیغمبر علیہ السلام او یا ذرا حجاباتو کی مخ کی تشریف یو او یو یو حجاب او پردا دمرا چی پینزو سوا کال راگی پا موٹائے کی مزل کی نیش لکہ یو اسمان نبل اسمان پوری فاصلہ دے پینزو سوا کالو دا خو بیا دا اسمان موٹائی پینزو سوا کالا نو دا سدا او یا ذرا حجابات یو یو حجاب کی ردا دا پینزو پینزو سوا کالو پا مزل رکھ دی دقا زی کے یو د زمرد یو تختو چې هغې ته رفرف وی رفرف راکوشو او په هغې باندې ډېر زیات انوار او تجلیات دي دې رفرف باندې پیغمبر علیه السلام تشریف فرما شو. ګرانو اورېدونکو د مفتي عبدالله شاه صاحب په آواز د معراج شریف دا دویمه حصه ډکه شوه. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچری ګیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی. ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12. سدرۃ المنتہا تا رسید الوشو سدرۃ المنتہا تا سدرۃ المنتہا زکوی جداد اوم اسمان نبرا دا جبرائیل یولوی دفتر دے بلا تشبیح یو ہیڈ آفیس دے دزمک نہ چکم عملون وغیرہ پا پورتا باندی لاکشی ناغا سیدرۃ المنتہا کے لئے کسات شی بیاد آغی نمخ کے پا برازی او دا برا دا عرش نہ چکم حکم نرازی نزمک تا اول اغا سیدرۃ المنتہا تراشی نو دا سیدرۃ المنتہا نبی آزمک ترازی ہر یو اڈر چرا دی نو درے کافیانی جوڑی گی یو پا برا دی یو پا خکت دی یو سدرۃ المنتہا دفتر کے پاتی کی گی بلا تشبیح دا اللہ دا قدرت یو عظیم اڈاک خانہ را سدرۃ المنتہا کے زمن پیغمبر علیہ السلام دا جبرائی دا فرشتو پا شکل کی لیدن اکلو لگ سدرۃ المنتہا نا مخ کے بیا جنتنا لدلی کی او شریف الاقلام مقام ورپسے بیا حجابات کبریا دی. حجابات کبریا کے دنور لا سن راحت شو د پردونا پیغمبر علیہ السلام واغشت برمخ کے چھے اللہ سونا غسط الاغذے تو رسید اس دا غذے کیو رف رف دی رف رف چھے دینا دا یو تخ دی اور دا غی نور دا نورنا زیاد دی چمک دمک دا غی دا نورنا زیاد پا دا غی تخت باندی پیغمبر علیہ السلام کے ناست مخکب سمر مقامات راجی و پارے بانے بسفر کی دارے تعداد اللہ کا معلوم دے دا عرش الہی چکم انوار دے آغا حص و طاقت نہ لری کے بیانی کی پیغمبر علیہ السلام رف رف باندے تشریف فرماش اللہ کا نزدیکت راضی قرب و نزدیکت راضی نو ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا
الله ته نږدې شو. ثم دنا فتدلا، الله پاک سره نږدې کت شوې دی، څنګه چې د الله د شان مناسب ده خپل محبوب ځان ته نږدې کړی دی. الله پاک اوس د پیغمبر علیه السلام سره بلا واسطې خبرې کوي. منځ کې هیڅوک واسطه جبرائیل وغیرہ شته نه، نو الله ته تپوس کوي، محبوبہ یو دوست چې بل دوست له ملاقات لذی ځان سره د مینې محبت نه ډکه یو ډالۍ وړي، نو ته له دې ویلې دنیا نه راغلې مال راغلې نو مال دې کومه تحفه او ډالۍ راوړې ده؟ وی محبوبہ ته فرمایي التحیات لله والصلوات والطیبات، پروردگار ما داسې ډالۍ راوړل چې ډېره به دې خوښه شي. التحیات تمام عبادات قولیا، په زبان چې زما څومره عبادات راځي زما د امت راځي نو هغه عبادت مې تعالی راوړي دي. والصلوات او تمام عبادات بدنیا چې زمانه کېږي او زما د نیکانو امتیانو نه کېږي هغه تمام عبادات بدنیا مې درله راوړي دي. والطیبات او تمام عبادات مالیه چې زما د مخه کېږي او زما د امت د مخه کېږي هغه ټول ستا دپاره دي، بل چاله پکې برخه نشته. دی لله خاص الله لره دي. التحیات لله والصلوات والطیبات، دا تمام عبادات پروردگار هم تعالی مې راوړي دي. الله وتی محبوبه ډېره ښکلې ډالۍ دې راوړې، بالکل ما ته قبوله منظوره ده. بیا پیغمبر علیه السلام راز و نیاز خبر شروع وی، پروردگار ابراهیم خلیل الله دی. ابراهیم علیہ السلام خود خلیل جوڑ کرے رہے داغی پا بدل کے مالکم اعزاز آکے، اے محبوب آقا خود میں خلیلو کنا خود میں ام خلیلی ام حبیبی، اے رب اتخذت ابراہیم خلیلا، ابراہیم خود خلیل جوڑ کرے رہے. نو الله وتوی اتخذتك خليلا وحبيبا، هغه یواز خلیل دی خطم خلیل او حبیب دواړه. نبی او تا پیغمبر علیه السلام فرمای بے الہ موسی خود کلیم الله جوړ کړی دی، بلا واسطه دی و سره خبرې کړي کلیم الله دی، نو زما به کوم حال یو؟ الله وتعالى فرمای کلمته فوقت تور، هغه سره کومه د کوه تور د پاسه خبرې کړې. وکلمتک علی بساط العرش، د عرش د پاسه په تا سره خبرې کوم، دا دنیا په یو غر ولاړو خبرې مې سره کولې. او ته مې کوم مقام ته را رسولې؟ علی بساط النور، د عرش د پاسه نورانی فرش باندې ولاړ دلته تا سره خبرې کوم. بیا ورته فرمای الہ العالمین، داود علیہ السلام ته خود ملکن عظیما یو لوی حکومت ورکړو، دا غپلاش کړي اوس په نرم کړي وي. الله ورته فرمای وی ک داود له ملوی حکومت ورکړو نو تعالی ملوی نبوت درکړي دي، دا غپلاش کړي خو به اوس په نرم کړي، ستا پلاش کړي به د مؤمنانو زړونه نرمېږي. بیا محبوب فرمای الہ العالمین سلیمان علیہ السلام ته خود داسې لوی حکومت ورکړ، جنات دی ولا تابع کړو، راغې بدل کې مال اصل. الله وتعالى فرمای وی ستا ذکر میں پا ہر ځای کې اوچت کړی دی، پزمکه کې او په آسمان کې. کلما ذکرتو ذکرت مایا، محبوبه کم کم ځای کې چې زما ذکر کېږي نو ستا ذکر مخامخا را سره کېږي. گورے نا پاش کے وی کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، نوی اشہد ان محمد رسول اللہ، دا عرش دا پاس اللہ و رسول اللہ دوارا یا دیگی پس مکہ کیوں دا کشان دے عرض ہے کہ بستانی مو زمانی بھی اوزے ذکر کی.
گور خطیبان کدا جمعه خطبه وی نو تابم یادی ما بم یادی، کدا اختر خطبه وی نو تابم یادی ما بم یادی، کدا نکاح خطبه وی نو تابم یادی ما بم یادی. کلما ذکرتو ذکرت معیا، بیا ول الله د عرش د خزانونا سورة فاتحة ورکلا د سورة بقرة آخری آیاتنا آمن الرسول آخر پورے ورکلا آیات کرسی ولا ورکلا بیا پیغمبر علیہ السلام ورته فرمائی الہ عیسی علیہ السلام تو خود تورات و چی انجیل تعلیم ورکلے راند بے جوڑو لومن بے جمدی کول. اللہ ورته فرمائی ویتا میں رحمت للعالمین جوڑ کلے ستا امت میں دا تمام امتن میں بہترین جوڑ کلے دے تا تا میں دا شفاعت اچھت مقام در کلے دے او ما اقبل کتاب ستا دا امت پسینوں کے اخرے فرمائی ستا دا امت گناہونا اغیتا میں قتل دے ستا پا خاطر میں ستا دا امت طول گناہونا معاف کلے دے ستا امت گناہونا کلے دے ما وتا قتل دے ستا پا خاطر میں اغیتا طول بخلی دے. اس پیغمبر علیہ السلام کو فرمائی پروردگار دا قیامت پر زبان زمان امت یانو حساب کتاب ما تا حوالہ کا زمان امت یانو دا عمل حساب کتاب ما تا حوالہ کا دا دے وجنہ چی نور خلق زمان امت دا گناہ نا خبر نشی الہ العالمین امت یان میرا سوا نشی نور خلق کو تبا پتہ لگی چی گردہ دا چاہت امتی دی دفلانے کار کلے دفلانے کار کلے الہ العالمین دا حساب کتاب ما تا حوالہ کا ارو متی سر بز خبر حساب کرو چنو خلق خبر نشی نو اللہ وتا فرمائی استاد امت عیبون نور خلق تنخ کار کوما ترا تر طول نزیاد محبوب استاد امت اگا نا کر دے تا تم نخ کار کوما بل تبی سخ کار کوما تبی ماتے ہوتا ہے تا تم نخ ایمان بس دا خاطر ستا دا امت نہ کر لے بس نور تدبیع ایبون اخکار کو منا او یو بلا خبر محبوب ورا با قیامت دا ستا دا امت سر جدا پخپل حساب کو مکنا دا وصل دا خپل خبر اگا شرف دوی تور کو ما کچر ستا امت دا ما دا خبرو دا کلام شرف ورکول میں مقصد نوینو ما دا وصل آلو حساب کتاب نو کرے دا تکلیف بمی مولا نو کرے تکلیف میں نور کرے و محبوب استا امت سر بقول کل خبر کو نو ذکر اس حساب کو با نو دا امت سر حساب کتاب دا باعث رحمت دے پیغمبر علیہ السلام متا فرمائی چه زما امت بانے با عذاب رازی وینا بقوالی امتنا زمانہ نافرمانی کو لاغی بانے با عذاب راتا سوک میں پا طوفان کے قرق کل پا چاہ میں کانو آور ہوئی چالے میں شکلوں نے بدل کل استاد امت گناہونا استاد پا توفیل بانے اگر ماں معاف کری دی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین محبوبت دا تمام عالم دا پار رحمتی استاد پا خاطر استاد امت معاف دے محبوبستا امتیان دا سے پخکارا ڈلو کہ زما تابیداری کی کچھ زاندہ شنو نافرمانی میں گئی رخل کو مخ کے دیر تابیدار کچھ دا سے خلوت کی شنو بیا زما نافرمانی گئی خوزے پخل کرم بانے بخما چاہتے اخکارا کو ممنا او گورا زادہ بندیان دا روزے زیمواری ماں خوستا امن زما پہ زیمواری یقین نہ گئی شپا و روز بعد دا دنیا پا غم کن خطیری روزی با کلا کلا با دیر ہوگا تم کلا با دیر ہوگا تم زما پا زیموارے والی اعتبار نکی برما حق پا دا روزے پا غم کن خطیری گرل لے بندیان اس طرح گشتا زمکا تل کول شما دویلہ پا کاری چی مانم او شرمی کل دا بندیان مانم لگا حیاء ہوگی دا دویس طرح گشتا نوالی زد بدل لکو ما زملی للکم پا کامی چی دیمان حیو کیو شرمی محبوبا ستا امتیان
دا می جنت نه پیدا کړی او ستا دشمنانو نه می دوزخ پیدا کړی دی. نو ستا امتیان د دوزخ د تلو کوشش کوي، د جنت نه لرې نه تښتي. ستا امت زمانه نفرت کوي او غیرو سره رغبت کوي، غیرو سره مینه کوي، ما سره مینه نه کوي. او ګوره ستا د امت نه د دوه ورځو عبادت زه نه غواړم، او ستا امتیان ما نه د کلونو رزق مخکې غواړي. شرمېږي نه. او زه ستا د امت روزي بل نه ورکوم، او دوی زما عبادت بل نه ورکوي، زما په ځای د بل چا عبادت کوي. محبوبه ستا د دې امتیانو زه شکایت ګورې فرشتو ته نه کوم، خو دا ستا د امتیان زما ګیلې هر چا ته کوي. سختي ده او تکلیف ده او غریب یم، خدای سره راکوي. بیا محبوب فرمایي اله العالمین زما ګناګار امت باندې به عذاب راولي؟ بیا ورته وي نه، تر څو چې شرکی نه کړي نو بس عذاب به پرې نه راځي، که شرکی او که بیا به عذاب وي. او بیا مخکې فرمایي محبوبه په ټولو پیغمبرانو باندې جنت تر هغې پورې حرام تر څو چې ته جنت ته ننه ودرې، او په ټولو امتونو تر هغې جنت حرام تر څو چې ستا امت جنت ته نه درې. خبرې اترې د الله او د رسول الله تر منځ کېږي. محبوبه كما تحفظ على ذروني التحيات لله والصلوات والطيبات. الله تاك محبوب ترسختينو تحفظ على ولا ورقي ويتا چكما دالي رولي داري پا بدل كي بزم دالي دركوما. وي التحيات لله تمام عبادات قولية پروردگار تعالى رضي. نہ اللہ جواب کی السلام علیک ایہا النبی، دا زبانی دا قولی عبادات پا بدل کے السلام علیک پتا دے سلامتی آوی، والصلوات التحیات للہ والصلوات، صلوات بدنی عبادات میں تالے روڑی دی مداغے بدل کے وی، ورحمت اللہ پا بدل کے رحمتنا دا اللہ نے پتاوی، والطيبات مال عبادات داغي بدل كي، وبركاته بركتنا لتاشر وي دا الله بركتنا لتاشر دا يو يو تحفي بدل كي بلا بلا تحفة عزويم ورقريشن. اس پیغمبر علیہ السلام تا اللہ فرمائی السلام عليك ايها النبي پتا دے سلامی، یواد پیغمبر علیہ السلام دے ہوئی. اس پیغمبر علیہ السلام سوئی السلام علینا پمنتو لبانی دے سلامتی آوی، وعلا عباد اللہ الصالحین او دا اللہ پنیکان و بنیان و بانی دے سلام دی. اللہ سلام کرے دے یواد پیغمبر علیہ السلام دا، نو السلام علینا سیغا دا جمع روڑی دا پدے جمع کی پیغمبر علیہ السلام سوڑ دا جان سرے ہو جائے گا. وی گناہگار امت ټول د ځان سره په دې خپله جوله کې راټول کړل، اولې گناہگار راټول کړل. السلام علینا سلام دی په موږ باندې یوازې پیغمبر علیه السلام نه، بلکې تمام گناہگار امت باندې دې سلام دی. وعلى عباد الله الصالحین او د الله هغه نیکان بزرگان باندې په هغوی دې سلام دی. نیکان یې رسته کړل، د گناہگارو غمې اول وکړل. چرتا منگو چرتا دا اللہ سلام، قل پیغمبر علیہ السلام دیر شکریہ چھ منگے پکیو دے کدا اللہ سلام من کم راوست فقل جو لے کے طول راجع. پیغمبر علیہ السلام پدا گا دے کم خپل امت ایر کرنے دے. بیا رخصتو لوقت کی امت دا پارا ڈالے یو سزان سرا یو پنزوس منزلو بدری کئی
پنزوس منزل بسر و چشم بالکل قبول منزل پیغمبر علیہ السلام را روان شو پہ ابراہیم علیہ السلام باندر آلے علی و توقع رہو قلیل اللہ لی پنزوس منزل باندر رسول اللہ لی شپگم اسمان تا چرالی موسیٰ علیہ السلام سر ملاقات شو وی پنزوس منزل اللہ امت تا پار را کر وی ستا امت کمزور زما بنی اسرائیل دو منزل نشی کولے ستا امت پا پنزوس سو کی وی سو کم اے ورش الہ العالمین تسوالو کا درخواستو کا کہ امت میں کمزور دو پنزوس منزلو نکریشی دیکھ لگ تخفیف او کمی پکا دی پیغمبر علیہ السلام تشریف یور وی محبوب سنگ بیادی تشریف روڑو ویدا امت میں کمزور دا پنزوس منزون کولی نیشن درخواست کم چی گزارا و سرو کل کمی کوا تا وی خدا پنزوس کی پیزے میں لکا معاف کرلے را روان شو موسیٰ علیہ السلام تا چرو رسے وی سو شوی پیزے پاکی کم شوی کمزور دا امتو بیا ورشا بیا ورشا بیا ہر زل بورتو پیزے پیزے منزون بے کمول اخر کی پیزے منزون پادشو موسیٰ علیہ السلام وطی امت دا کمزور دا پیزے منزم نشی کولی درخواست کوے نور شرمے گا ما حیا راضی دینا پس نور سو درخواست نہ کمول نشم کولے اس کو چ دام کو لو انعام نہ پس اگواڑا موسی علیہ السلام تے لا گورا پیغمبر علیہ السلام پنجو سو تغارا کے کو دلا او موسی علیہ السلام تے چلو رسنا غوتی دا دیر دی نور دا موسیٰ علیہ السلام زمان دا پیغمبر علیہ السلام نا دیرو خیار ہو سکتا زمان پیغمبر علیہ السلام کو خیار دے خو آغاز ہے کہ تجلیات الہی دوم رسول لری جو دیکھو علیہ پنزوس و گرانوالے و تانو خکارے دمنا آغاز ہے کہ پتہ نہ لگے دلا ذکر تجلیات چے کم اثر دے آغاز اثر دا اے اکلا خو چی موسیٰ علیہ السلام کو رو سن آغاز ہے کہ تجلیات موسیٰ علیہ السلام تو دونوں نور آ رسے دلے اپا ہوش کیوں اگو دے ہوش پتہ نہیں کرتا خانو پاکیری ضربان لے جے پینزا پاتی شو یہ تک سپینا نورانی اوہی اسرار لے لے پیغمبر علیہ السلام پورتا ہو خیجا ہو ال تیسیز دو کرلا پروردگار تا پوز کئی محبوبا سنگا بیال سنگا تشریف رو رو نور کم ہے اینا الہ العالمین دا نور کمی سوال خو نکوما خو یو سوال اس بالکوما چیزا ما امت دا پینزی منزو نکی ندیل با سواب سمر ورکے نو اللہ و تفرمائی ما یبدل القول لدیا وما انا بظلام للعبید زا پا قلو بندیانو بانی ظلم منکوما خو زا ما قول چلی بدلیگی نا پنزوس منزو نمیویلی دی دا پنزوس منزو نا پورا پورا سواب باور لور کوما تو مدید پینزو منزو نو کی سواب بدا پنزوس تو ورکوما من جا بالحسنت فلہو عشر امثالها لس مثل اللہ پاکر ورکیبا سوابون یو پا لس باندی دی دعوتم حکم کی محبوب دا سلک پدی جنتنو باندن ورشا جنتنو مغورا دوزخنو مغورا جنتنو طرف تورا بی دا جنت چار دیواری دا سرو درو دا جنت یو دروازہ دوم رپلن دا چھ سلوی اخکال پاکی مزل کے اپلن والے نخلاصی دا جنت پا دروازہ بانی دیکھلی لی چھ دا خیر خیرات ثواب یو پا لس دی خو کچالا دا قرض ورکن یو پا تن لس بے ثواب اے جبرائیل دا خیرات ثواب یو پا لس دی او دا قرض ثواب یو پا تن لس دا زیاد ولی ویرہ دے وجہ نالا چی دا سائل چی کل سوال کئی نو کل بے ضرورت ہم کئی نو دل چی خیرات ورکی یو پلس دے خو دا قرض چی دا کم سلے قرض ورک دے محتاج دے نو دے زکا قرض باری نو دل چی ورکی نو دے سواب زکا زیادہ پیغمبر علیہ السلام جنت تا ورہ گئی
د مرغلرو خیمه تیاری دی، د جنت زمکا دادا خالص و مشکو نجوڑا دا. پا جنت کے او قبلا یاسی گمبت گندے دے او پا دا اغینا سلور مہرونا راروان دی، یو دا پیو، یو دا شاتو، یو دا قبو، یو دا شرابو. وی جبرائیل دا نہرونا کم جائے نرازی وی دا ردی قبی نروزی. پیغمبر علیہ السلام آگا قبا کو لوکلا دن نورا گئی نو پاگے قبا کے دننا سلور سنے لگی دیلی و بسم اللہ الرحمن الرحیم پاگے باندی لکلی دی. دا بسم اللہ لدے نقش نسلور نہر نرو دی، دا بسم اللہ دا ممن دا شاتو نیر را روان دی، بسم اللہ دا ممن دا شاتو نیر لفظ دا اللہ نا دا پیونیر را روان دی، او دا رحمان دا ممن دا شراب طہور پاکی دا شراب دا جنت دا غی نہر را روان دی، او دا رحیم دا ممن دا عبو نہر را روان دی. نہ کم بندہ چپ اخلاص ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم ددر سلور نہرن نسکل بپ اللہ کے مخامخ یو عظیم الشان محل اولی دو تپوس کئی دا محل دا چارے وے محبوبہ دا محل دا اغ چارے چی او نابینائے دا اللہ سے اولیو یو او قدم روان سلی اولن پلا رزی پیلی شی یا لکوی دا مال لاس پولیسا زرون دین پیل شم بل سر ایراغ دا لاسیو یو او قدم کمس کمی بوتا دا محل و پجنت کی اغا چال ورکی چی دا نابینا دا آولی کرے مخامخی او بلی محلی دا سرو یا قوت مجور دی نهرونا پک جاری دی دا سی سہن کم یو نهر دی او پاگئی کی او خشتا جنیرا مخلاس و ویل دی ودا محل دا چارے ودا دا عمر ابن خطاب دے پیغمبر علیہ السلام اور تخو سر را واپس شو وی پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی ما تا دا عمر غیرت و حیاء را یاد شلا دا حیاء دا وجنا دا غیرت دا وجنا ودا تا واپس شو مسی نچوئی چے زما دا وقتون مخی زما کورتا سنگل نوتی سبا چے علوینو پیغمبر علیہ السلام نو تو فرمائی دا اللہ محبوبہ ما با پتا بانے غیرت کو دیر با خوچی ور بلے لے جبرائیل ور سرلے پا جنت کی داسی یوزے کی یو ڈلا حوران راجہ مشہوے او یو بل سر سسندرے ہوئے لے لگیا وے وے نحن الخالدات فلا نبیدو ابدا نحن النائمات فلا نبأس ابدا نحن الرازیات فلا نسخط ابدا طوبى لمن كان لنا وكنا لها. جبرائیل علیہ السلام پہ آواز کو بے چپ شئے سید البشر تشریف روڑے دے نحن الخالدات فلا نبید ابدا من با ہمیشہ پدے جنتنو کیو فلا نبیدو ابدا چرب حلا کی گنا چرب فنا کی گنا نحن النائمات فلا نبعسو ابدا من ہمیشہ پا نعمتنو کیو فلا نبعسو ابدا چربم فقیران کی گنا نحن الرازیات فلا نسخطو ابدا من دقل خاوندانو نا ہمیشہ رضا و خوشا لیو فلا نسخطو ابدا نا چربم متغسو کون رو خوا کی گنا طوبى لمن كان لنا وكنا لها خوش حالي دا اغا چارا چلا اغوی دا من دا پارا دا ومن دا اغوی دا پارا يو دا جنت حوران يو والسرا فا خوش حالي بان انسان در وی جبرائیل و تی چپ شد یو طرف تلا سی خشتا خشتا حوران بی پیغمبر علیہ السلام اغوی اولی للی گلے گلے وی وی دیر خشتا ہے اللہ دیر نور خشتا کا اللہ دا وان رما امتیان دیر دیر خوش آلہ کا دا سی او چالا کا گندے پکے وی ما با قیامت پر اس چالا ورکے وی تا با بلال نورکو انا آغا نور را سے اپلا و مقتن ہوں الہ بیلتور حبشی غلام نبے ورکے
وے بلال خو پا دنیا کے طور دے خو پا جنت کے بتک سپنوی زنید ان کی بوی داغا دا رنگ طور والے با ٹول راج مشنو دا جنت عورانتا پا تندی بانے با خال لگو ریشی چی داغوی حسن پا دوبالش دا جنت دا عوران حسن دا با دا بلال پا طور رنگ بانے خشت کی تسم خاقوا تاوے راتاوے اپریلا چاگا دن قبولے کیوں کنا با دی قبلی شکر و باسا چی قبولے دکی جنتن لپس دا دوزخن طرف تا پیغمبر علیہ السلام کو قتل تک قسم قسم عذاب دی اللہ دی تول مسلمانان کو ساتھی غٹ غٹ ماران لرمانان دا سر خرا دا قچر عمرہ او دا اخ عمرہ دا پا دے گیڑو کی دے کافر کے پراتی دی آداسی دا غر عمر پکی میچلیم پرتے وی دا غر غر عمر میچلی وی جبرائیل والی دا دوزخیان با پدی دوزخ کے میچلیم چور لی وی ندوی با نچور لی پدی میچلو کی بدوی دل کی دا دے میچلو لانے بدوی مگلی کی رگڑا دی دی با اللہ دے تطولو سا ویچے محبوب ویچے دننا لگ دوزخ دا ورشن وینا محبوب دننا مزا دا جنت چکم دارو بگان دینا ویچے دننا لا نشے وی من خو کدے کی گرزو لا گرزو کنا اول پا تا باندے درودو ویلو پزان باندے اگر چوف کنو بیادا اور من دسن اس کتا دننا لا رے خوار سبا یخ پخشی نو دا بیادو لا خواری با بیاسن دا کی دی دا دوزخ او گرم نی او که تدن یوزن لاری رو تول با یخ پخش تول کار برا لقرار تدن نمد دینا پس پیغمبر علیہ السلام واپسی اکلالا براق باندی دا بیت المقدسنا مکی مکرمیتا را روان شو پلارا باندی یو تجارتی قافل را روان روحا مقام در رسید بل یو قافل را چرا گونه یو اوخ رک شویده اغا خلق پا اوخ پس گرزی را گرزی پیغمبر علیہ السلام براق نرا کشو دقل تا یو خیمه نگیده دیو او بی پا کیوس کلی یو اوخ داسه دا قافله وانا یره دلو تخته دلو یو اوخ را پروت دا حالات پیغمبر علیہ السلام بولی دد یو خاکی رنگ اوخ دی پاغبانی دو بوره پرتی دی پیغمبر علیہ السلام چی مکه مکرمه ترا برسی دد دا سحر دا منزل مخک مخک رو رسی دد امی حانی دی بی کور تراغی او مہانی بی بی تے علوے چے بیگانے شکت در بیت المقدس پورے تلے ما آسمانوں تا آسمانوں نے برا عجیب عجیب واقعات ملی دلی دی نا او مہانی بی بی وطوے چے دا خبر اگوارے بار چاہتا انہ کے خان لکہ دا کم بخت خلق ستا پشان کی گستاخی ہو کی ستا با تقزیب ہو کی وی نام ما پہو دانے لیوی دیشت تبا علوے زبا علوے دا کورا و تا امی حانی بی بی دا پیغمبر علیہ السلام صادر و نوی بار مزا دا اللہ پا خاطر علم وایا دا خلق برا پوروس خندا شروع کی وی پیغمبر علیہ السلام صادر را تی پچک تی نخلاص کو چی پچک صادر خلاصو نا مخامق سینہ مبارک دا پیغمبر علیہ السلام خکارا شروع او سینہ خو بیگا دا انوارو نا تجلیاتو نا رکوا امی حانی بی بوی دا غیر نورو چمک دا سوچ دا ماستر کے اوبر خیرے او پسیجدہ پریواتو نا فوراً پسیجدہ پریواتو پیغمبر علیہ السلام باہر کہ اوت قریش راجمو دا معراج واقعہ وقت بیان کلا وی قریشو تکذیبو کہ چدا دروغ دی وی بعض قریشی راجمشو چه بیت المقدس خمن لی دلی دی تلا تلا اغزا سے علامی بیان کا پلارا دیسی لی دلی دی بیت المقدس چرین علی دروازی سو دی کمرخت دی مناری سو دی دلار حالات بیان کر پیغمبر علیہ السلام ما دزمک حالات تدیر نو کر
بیت المقدس ته مې داسې ډېر نه وکتلې. مې چې دا خو د ځمکې حالات دي، شاید چې د دې سوکرانا تپوس مې کړي د اسمان هغه هر یو خبرې ته زور په زیر مې کتلې. او دوی دلته کې د بیت المقدس تپوس شروع کړ، حرم شریف کې مشرق طرف ته چې وګورې غار د جبل ابي قبيس شاهي محل کې په جوړ دی اوسه. وایي چې مې دغه ځای ته بره وکتل نو بیت المقدس راته د غر د پاسه اوچت مخامخ ښکارېده. وی بس ما ورته کتل، وی دې خلکو به تپوس کړو چې دروازې سودي ما باغې کې وکتل چې څو دن کمه رخته دي هغې کې به مې وکتل منارې سوري هر خبره چې هغوی کوله وی ما به د هغې نه کتل او ورته به مې ویل. وی خلکو وایي چې دا جادو دی. ابو جهل راغی ابو بکر ته وایي ابو بکر اشنا خو دې نن بله خبره کوي چې بېګا شپه شپه کتلې بیت المقدس ته بیا اسمانونو ته ته به دا منې وایي که محبوب دقه سویلي لکه دا څنګه چې ته وایې نو بالکل اوس نه مې منلې ده. لا محبوب ورسره په خپله خبره نه ده کړې، تا هم درست وې هغه هم درست وې. بیا راغی پیغمبر علیه السلام ته، پیغمبر علیه السلام وته د معراج واقع شروع کړله، بیت المقدس پورې تللې ما. نو ابو بکر صدیق غږونه کړه، خاموش. نو پیغمبر علیه السلام وتی ابو بکر ولې تم لکه د کافر و انکار کې اسه غږ دې ونه کړ؟ وې نه انکار خو نه کوم، لدې معمولی خبره ما نه ته تصدیق غواړې چې ته بیت المقدس پورې تللې. دا خو معمولی خبره ده، غټه خبره کوه تصدیق به کوم. ابو بکر تصدیق کوي، پیغمبر علیه السلام ورته خبره وکړله، تصدیق وشو. نو اوس ابو بکر ورته وایي ویدا الله محبوب ترا ته وی چې نزل لن جبرائیل آسمان نظم کې ترا کو شی غدا غې تصدیق کوم که یو ځل دی وی چې سو ول آسمان ته لاړ نو ولې به تصدیق نکوم. درر جبرائیل نزل راځي زلا غې تصدیق کوم چې او من جبرائیل غل دا حکم دا حکم یې ورولې. نو که یو ځل ته وی چې سو لاړ نو ولې به تصدیق نکوم. ګران اورګون کو د مفتی عبد الله شاه سره په آواز میرا شریف د دې محسده کښوا دا وتاست په خبر خار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے سٹروس کے ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی. ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12. دے انکار سوال نہ پیدا کی، انکار نیش کرے نو تصدیق پہ جے ابو بکر صدیق اکو نو دے وجنا اگت صدیق وی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. بل بل تفوس كيت ذا غسل طريقة سنجلة إنه بندات غسل خانية ورش فرد أشلة نو أول با مانځه ده چې څنګه اودس چارادام کوي استنجا او چارادام کوي نو دغه طریقه باندې به ځان له اودس چارادام وکړي. د هغې نه پس په سر باندې به اوبه راواړي، بیا ښي طرف ته ټول بدن باندې، کس طرف بدن باندې، ټول بدن باندې به که صابن استعمالي صابن به استعمال کړي او ټول بدن باندې به لاس خووي، او که بغیر صابن نو اسې د ټول بدن باندې لاس خووي چې اوبه ارزه ته ورسېدلې. دا یو ځل اوبه ورسېدې نو دویم ځل دې بیا په بدن باندې اوبه راوړي، په درېم ځل بیا د هغې نه پس په تولیه دې ځان وچ کړي او جامې دې واغوندي په دغه سنت طریقه. قبلې ته مخ کول او شا کول په بربنډه باندې جایز نه دي. دې غسلخانو کې چې چارادان څوک کوي نو کلمات ویلی شي، ذکر کولی شي. د فلشونو کې یو د اودس ماتولو ځای دی، هغه جدا دی، لږ اوچت وي، او بیا د غسل یا د چارادام ځای ورپسې جدا وي، هغه ښکته وي. نو دغه ښکته ځای باندې چارادام چې کوي نو کلمات وغیره ویلی شي. او بل د هغې هغه ګندګي خو په ړومبي ځل چې په اوبو وروړې هغه لاړلې ختم شي، هغه ځای باندې نه دی، بل ځای باندې دا ځای پاک دی
او سو بدبوی وغیرہ پکی نوی لو چاردام پا وقت کلمات میری شی بل بل تفوز کئی چی دا غسل پا دوران کی آزان شورو شو در وقت کی جواب کو جائز نلی دکا بندہ بے پردے دے و بے حجاب دے دے وقت کی بخوالی ترے لکی یو بندہ پا خو پا مانزو علام دے او خواہ کی بل مزگزار باننے دا سی ورپریوزی نو دا پا بل باننے تکیا کول دا جائز نلی البتہ کہ دے مریض دے دے غرزے دو پا بل باننے سہارا واغشتا تکیا شو پا دے گناہگار ندے جو درے دے نشی نو کی دی نی او پا مانزے کی پا بل دے سہارا و تکیا نگی قرض حسنہ ستا ہوئی قرض حسنت دیتا ہوئی چی یو بندہ دا بل بندہ نا قرض واقشتا فاغبان بیاد احسان سباتنم نکی او دا اخفل رقمنا علاوہ زیادی تی نسغواری ہمنا دا قرض حسنت بل بندہ تا پوز کی چی سرے دا اخفل کوروالا سارا مشورہ کولی شی او مشورہ کول جائز دی دا سرے دا اخفل یو بل سارا مشورہ کول جائز دی سڑے حاکم دے دا کور مشر دے الرجال قوامون علی النساء دا خزا دا محکوم او رعایا دا نو حاکم دا خفل رعایا سر سلام مشورہ کولیش دا زیارت پرد یا پبل رز باندی صدقہ کول نو دا صدقی سوابن ار وقت کیگی ہاں چی کمی شپیر وزی او کم اوقات بزرگ دی پا شریعت کی نو پا آگے کی خیر خیرات سواو دا نور روز پا نسبت با نزیاد کی لکہ دا جمعی روز دا بزرگ دا جمعی شپا بزرگ دا سید الایام وطوی نو دا نور روز پا نسبت باندی دا جمعی دا روز دا خیر خیرات سواو دا زیاد کی